الرحیم. سلام قدرمن دوستانو، انشاءالله چې روغ جوړ او صحتمند اوسئ. نن ورځ به تاسو ته د کندهار لا د احمدشاه بابا نړیوال هوایي ډګر په اړه معلومات درکوم چې کوم نوي تغیرات په دغه هوایي ډګر کې راغلي دي او همدارنګه ښځینه بغیر له محرم څخه سفر کولی شي که یې نشي کولی، او همدارنګه که کوم کس وغواړي سفر وکړي څومره طلا لا څومره پیسې له ځان سره وړلی شي. دغه او دې ته ورته نور معلومات به تاسو سره په دې ویډیو کې شریکومه، نو هیله ده چې تر پایه ملتیا وکړئ. د احمدشاه بابا نړیوال هوایي ډګر شاوخوا 83 کاله تاریخ لري چې د لومړي ځل لپاره د امریکا انجینرانو لخوا په 1960 کال کې په دې باندې کار شروع شو او د 2 کلونو په موده کې دا کار تکمیل شو، چې اوس مهال د احمدشاه بابا نړیوال هوایي ډګر شاوخوا د 250 الوتنو یا الوتکو ځای لري چې په هغه کې ځایږي 250 الوتکې. دغه میداني هوایي لا دغه هوایي ډګر چې دا د کندهار د دامان په ولسوالۍ کې موقعیت لري چې د کندهار ښار څخه په 100 واټن کې لري ده. د اوس مهال په کندهار له د احمدشاه بابا نړیوال هوایي ډګر کې نورمال الوتنې شروع دي چې هم داخلي الوتنې کېږي او هم بهرني الوتنې کېږي. پروازونه شروع دي اوس هم چې 2 شرکتونه هلته اوس فعالیت کوي، یو کامیر ده او یو دغسې د اریانا افغان هوایي شرکت په نامه ده چې دغه له کابل اریانا افغان هوایي شرکت له کابل څخه کندهار ته او له کندهار څخه کابل ته پروازونه لري، او کامیر چې دغه له کندهار څخه مشهد ته او همدغسې دوبۍ او جدې ته پروازونه لري. چې تیر کال له دغه هوایي ډګر څخه کله چې حاجیان تلل د فرضي حج لپاره د زون په سطحه د کندهار هوایي ډګر څخه 1902 تنه تللي دي حج ته خپل فرضي حجونو لپاره. یعنی دا د کندهار هوایي ډګر په تاریخ کې لومړی ځل په دومره تعداد باندې حاجیان تللي، دومره خلک تللي دي د تیر کال کوم اندازه چې وه. یعنی دا د افتخار خبره ده، په تاریخ کې لومړی ځل دومره کسان تللي دي د کندهار له هوایي ډګر څخه. چې هره الوتنه کېږي له الوتنې وروسته د طیارې چیک هم اوس خپله په داخلي میداني هوایي کېږي، په هوایي ډګر کېږي هملته مخکې که په نورو ملکو کې د اوس الحمدلله په هر هوایي ډګر کې هلته خپله کېږي داخل د افغانستان، چې د پرواز وروسته هره طیاره چې کېږي له هغې وروسته بیا تیل اخلي، تیلو ته ځان اماده کوي او له هغې نه وروسته بیا مسافرین بورډینګ پاس اخلي چې له هغې وروسته بیا طیارې ته خیږي او دویمې الوتنې ته طیاره اماده کېږي. میدان چې د احمدشاه بابا نړیوال هوایي ډګر اوس خپلې ټیکسیانې هم لري داخل د میدان چې کوم مسافرین ځي ورځي د هغو لپاره هلته ټیکسیانې هم اماده کړي دي چې که ښاري هم راځي ښاري ټیکسیانې، که کوم وخت ښاري ټیکسیانې نه وي ناوختي لا ډېر وختي بیا کولی شي چې مسافرین هغه د میدان له ټیکسیانو څخه استفاده وکړي او لاړ شي وراسي. ډریوران هر څه مجهزه دي اوس الحمدلله. او بله خبره چې د ښځینه پرته له محرم سره سفر کولی شي که یې نشي کولی، شرطونه دي ورته کولی شي سفر کولی هم سي او نیسي هم کولی، خو څوک یې کولی شي او څوک یې نشي کولی. هغه ښځینه چې بغیر له محرم څخه سفر کولی شي هغه باید خارجات با واوسي، که خارجات با ځي ورځي با خارجي پاسپورټ ورسره یعنی د افغانستان نه هغه کولی شي چې ازادانه بغیر له محرم څخه سفر وکړي. خو که چیرې افغانۍ وي او غواړي چې بغیر له محرم څخه خارج سفر وکړي هغه هم کولی شي، خو شرط دا وي چې
باید د خاوند کور په خارج کې اوسي که چیرې دا غواړي بیا تللی سي لا د پلار کور اوسي بیا هم دې ته اجازه شته خو که چیرې افغانۍ ښځې ځي سفر کوي د چکر لپاره ځي هغو ته به اجازه نشته بغیر له محرم څخه دوی سره باید محرم وي بیا د سفر کول اجازه لري او همدارنګه یو کس که غواړي سفر وکړي څومره اندازه طلا ځان سره وړلی سي او څومره پیسې یو کس که چیرې ښځینه وي او غواړي چې سفر وکړي دا له ځان سره 200 ګرامه طلا وړلی سي د 200 ګرامو طلا اجازه لري له هغه څخه که زیات سي به اجازه نه لري او نارینه لپاره مقدار چې د هغه 100 ګرامه طلا ټاکل شوی دی چې له دغه څخه زیات طلا له ځان سره نه سي وړلی او د پیسو مقدار چې د هغه پی کس باندې چې دا یعنی یو نفر باندې $15,000 دوی مقدار ورته ټاکلی چې یو نفر کولی سي تر $15,000 پورې نغدې پیسې دوی له ځان سره وړلی سي دغه نه زیاتې نه خو که چیرې تجاران وي لا بل څوک یې غواړي چې زیاتې له ځان سره ویسي انتقال یې کړي زیاتې پیسې هغه کولی سي خو شرط دا چې دوی سره کوم مالیاتي اسنادونه کوم دغه چې وي اسناد چې دوی سره وي کومک کولی سي دوی سره د دې په وړلو کې نو بیا هم دوی ته اجازه شته چې دغه نه زیاتې پیسې هم یوسي د عایداتو برخې ته که راسو د پخوا پرتله د کندهار لا د احمدشاه بابا هوایي ډګر چې دا عایدات یې ډېر زیات شوي دي پخوا له 15 څخه تر 14,000 پورې عایدات یې درلودل چې اوس مهال الحمدلله تر $1.5 میلیون پورې عایدات لري چې لا هم د زیاتېدا په حال کې دي او د پروازونو په برخه کې پروازونه هم زیات شوي دي په هفته کې 2 پرواز له کندهار څخه مشهد ته لري همدغسې په هفته کې یو پرواز دوبۍ او جدې ته هم لري دغه پروازونو کې هم کافي اندازه تغیرات راغلي دي چې زیات شوي دي پخوا پرتله باندې همدارنګه د میدان کوم رسمي وخت چې د هغه له سهار 5 څخه ونیسي د ماخوستن تر 10 بجو دا وخت کې الوتنې هم کېږي مسافرین ځي او راځي له هغه وروسته بیا میدان بندېږي بیا هېڅ رقم هم هلته کوم کار دغه نه کېږي له هغه وروسته بیا سهار 5 بجې بیرته خلاصېږي او هر څه په نورمال ډول باندې مخته ځي ډېر مجهز ترمینلونه لري چې بهرني او دغسې داخلي ترمینلونه لري مسافرین ته اسانتیاوې ډېرې برابر شوي دي چک په برخه کې له ډېر داسې 3 چکونو وروسته دوی ته اجازه ورکول کېږي چې خپل بوډینګ پاس واخلي او له میدان دغه څخه وځي ترمینل څخه طیارې پورې ځان ورسوي او د احمدشاه بابا نړیوال هوایي ډګر چې دا یو تاریخي هوایي ډګر ده ټوله نقشه هر څه هماغه د پخوا په رقم ده فقط هر کال دغه ترمیمیږي یعنی رنګونه او هر څه دوباره ترمیمیږي نوره نقشه هر څه هماغه پخوانۍ نقشه ده چې دغه هوایي ډګر کومه نقشه چې ده په نړۍ په بل هیڅ هیواد کې هم نشته